अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु वमन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना सय्यिदना व सनदना व मुर्शिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलव इत्तबअल हक़्क़ु अहवाअहुम लफ़सदतिस समावातु वल अर्दु वमन फ़ीहिन बल आतैनाहुम बिज़िक्रिहिम फ़हुम अन ज़िक्रिहिम मुअरिज़ून। अम तस्अलुहुम खर्जन फ़खराजु रब्बिका खैर वहुवा खैरुर राज़िक़ीन। व इन्नका लतदऊहुम इला सिरातिम मुस्तक़ीम। व इन्नल्लज़ीना ला युमिनून बिल आखिरति अनिस्सिराति लनाकिबून। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। हाज़िरीन मुहतरम, फ़र्ज़ंदान इस्लाम, अरबाब इल्म व दानिश,
रफ़क़ाए कार, नन 19 जमादी उस्सानी सन 1442 हिजरी मंगा प तौफीक द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द अल्लाह द किताब पर निस्बत द अल्लाह द रज़ा प गरज़ द अल्लाह प फैसलो द अल्लाह दी कोर की राजम शवी ज़मंग मुहतरम मशर शेख साहिब तासुड़ांदी वक्ती दौरज़ी पा आगाज़ की मास्पखीन नमख की हम बयान करो। उसने यौसो खबरी मा वावरी दी गोरे द लोयो खल्को दा लोई लोई खबरी पदरनावी आवरे द ज़ړه په غوږونو اوري دا هغه خلق دي چې د دې د قرآن او د توحید او د سنت په خدمت کې ژوند تیر شوی دی ګیرې سپینې شوي دي ګیره نوا یا ګیره توره وا او د الله د کتاب په دی خدمت د الله د رضا په غرض شروع شوی دی اور ترنن آغا خبره نه بدلیږي په بدلیدو د زمانی نه بدلیږي په بدلیدو د حالاتو نه بدلیږي په بدلیدو د خلقو او د خلقو د خیالاتو ډیر څه بدل شو ډیر څه بدل شو سلويخ کاله مخکې دا کلی د جلبې څنګه دا خلق څنګه نن دا کلی او دا خلق څنګه دي ډیر څه بدل شو که ندی بدل شوی نو حق پرست او ندی بدل شوی نو د حق وینا دا د بدلیدو نه ده منګ هغه نه یو چې زمانې پسې بزو منګ هغه یو چې زمانه ځان پسې تاوو منګ هغه نه یو چې د دنیا د خوشحالولو د پاره د دې د خواهشاتو د دې د مرزه مطابق خبره کو منګاغه یو چې د الله په قانون د ځان او د جهان او د ځان او د جهان د خواهشاتو قربانی ورکون کیو زمانہ پدی گواه دا زمنګ مشرانو زمنګ کابرینو چې په کم مشن ژوند تیر کړي دي کداغي په ژوند کې چا نه دی منلې نو پس د مرګ ارمانونه کړي دي رجل مومن خپل قام ته وی الله یوسف را لېږلو چې کله هغه وفات شه فلما هلک قلتم چې هغه وفات شو نو بیا تاسو وی داسې پیغمبر داسې هستی داسې ذات بیا به پیدا نشي چې ژوندې هم تاسو ویشته هم پکاڼو اوس مې ولې ښکوله وای د قبر کاڼي د دې قوم المیه دادا چې دې سره د ژوندو قدر نه چې مړ شي بیا وی هاي هاي دا سور لوی سړیو هاي هاي دا سور خسړیو
کاش که منگ د درس تا ناسوی، کاش چی منگ د سر مرگری شوی وی، کاش چی منگ د خدمت کڑی وی. پید اللہ بندگانو دین لوی ثبوت، دین لوی خبره، دین لوی دلیل دا بسی چې خپل ټول عمر د دین، قرآن، سنت، توحید په خدمت کې بے لالچه تیر شو. تا نوکری کړې ده، تا زمینداری کړې ده، تا دکانداری کړې ده، تا مزدوری کړې ده، تا دنیا جوړه کړې ده، تا مسافری کړې ده. خودی درویشانو د الله په دین مین، د الله د کتاب نوکرانو هر څه نه زړه صبر کړی دی زما ستا خیر د پاره، زما ستا د ضرورت روحانی ایمانی پورا کولو د پاره. دا محسنین دی. الله چې موږ پیدا کړیو زموږ د بدن ضرورتونم دي، زموږ د روح ضرورتونم دي. بدنی ضروریاتو ذمہ دار والدین دی. پلار بچی له نوړی نشي ورکولی، خلک ګوتې اوچتي کی. پلار معصومانو له جامه نشي ورکولی، خلک یې ملامته کوي. دا ولی؟ دا څنګه پلار دی چې د خپل بچی له د بدن ضرورت، ظاهری ضرورت، دنیاوی ضرورت نشي پورا کولی. الله د روحانی ضروریاتو د مهیا کولو د پاره عالمان پیدا کړي، د خپل کتاب نوکران پیدا کړي. کم عالم چې د مخلوق ایمانی ضرورت نه پورا کوي، تند نه ماتي، توحید مسله نه بیانوي، سرګن قرآن نه بیانوي، کتمان کوي د حق، د علم، د دین، نو په د باندې ټول مخلوق لعنت وی سره د خالق. اولئک یلعنهم الله ویلعنهم اللاعنون. د ذمہ دارو چې ناپوهه خلق پوهه کی د الله په کتاب، د الله په دین، په صراط مستقیم، د جنت ایمان، کرا عقیده اور د الله د رضا لاره ورته وښي. چا سره د ذمہ دارۍ احساس وي هغه کامیابي، د هغه خواري کړاو الله نه ضایع کوي. څوک بې حسه شو، هغه بې عزته شو، هغه ناکامه شو. او مولیان په دې وطن کې خو احساس نه و د قوم د ضرورت روحانی سپاس نو. ډیر علماء لوی لوی نمونه، لیکن دا غي کار د امامت سره چندی هدیه، شکرانی، فطرانی، سرمنی دی سره سکار نو چې خلق د مخلوق په در سر ټیټه کوي. غیر الله ترا مدد شوی غائبانا مخلوق پنوم منختی کئی. درد اللہ ہیر دے، درد مخلوق یاد دے، آباد دے. پیر سے بلدی پیوی کد خریوی کد سپیوی منددی سر سکار دے. کسوک جہنم تزینو زیدی کنا، کسوک دی ایمان غندی لوی خزانی او لوی دولت نه محروم کیږي نو شیدی کنا. د چا بی عزتی کیږي من جورانی په خزو جاروگان راکاږي، غرگی راکاږي، باد تیوبا سینو شیدی کنا. دا بی حصہ غیر ذمہ دار، دا نمک حرام، احسان فراموش خلق ډیرو. ولی
که ذمہداری ادا کئی د ورثة الانبیاء د منصب حق ادا کئی د انبیاء غندی دی تبم حالات جوړیږي په ګټو به اشتری کیږي کنزل به کیږي سوشل بایکاټ به کیږي کور به بی کور کیږي بیزته به کیږي وجل کیږي با زندانونه به ډکیږي پسکروټو به سملولی کیږي غنی به ورته خوريږي حاجی لوی لوی خرندان به په لار کې ودرېږي ډېر ګندونه به پې غورځېږي خو څنګه چې انبیاو الله د پاره د الله د بندګانو دا ظلمونه برداشت کړل د انبیاو وارثانو هم د دوی د خیرخواهۍ د پاره د دوی ظلمونه او شرونه برداشت کول سر په تلی کې کېښودو چا قرآن ویلی شو اخو شیخ القرآنو چې پنجپیر نه به پیدل را روانو چې بھئی دا زمون قام دی دا زمون کلی دی دا زمون وطن دی دا زمون خپل ځان دی مسلمان دی دی بیلاری کړی شوی دی په تیارو د جهالت کې د گمراهۍ کندې ته غورځولی شوی دی د دوی د ایمانونو د دوی د عزتونو د دوی د عفتونو د دوی د مالونو د دوی د عملونو حفاظت او دوی ته صراط مستقیم خودل زما ذمہ داری ده وې جلبې والو ولی ترډيري والو تنخواور کولا یا ترډيري تراته الیکشن ته ودرې د ووټي غوښته سلالچو بی ستماوا سغرزو سمقصدو چی ٹانگی والا نکی نینو پیدل رازی دو روزی پرانا کی نرازی د شپی پتیارا کی رازی دشمن را باندې خوشحاله نش اوہو سمرلوی احسان عظیم دا اللہ وشو چې پاغه یو زړه کې سکروټه بل شوا او جهان پہ اللہ منور کا کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے رنگ لاتی ہے حنا پتھر پہ پھس جانے کے بعد سرخ روح ہوتا ہے انسان ٹھوکریں کھانے کے بعد اعتراض خوب معترض کئی مقصدی صدے غرضی صدے لالچی صدے نیتی صدے سغواڑی دا خلق روزانہ سہارم بیان اوسم بیان دے نندی جماعت کی بیان دے سبالتا بیان دے روزانہ درسون دی مدرسی دی ماشومانم قرآن تراولے زوانانو تاسم قرآن تکینے بوڑاگانو تاسم قرآن تکینے زنانو تاسم قرآن تکینے عالمانو تاسم قرآن تکینے طالبانو امیانو زمیدارانو نوکرانو دکاندارانو تاسو ټول قرآن تکینے واعتصموا بحبل اللہ جمیعا ولا تفرقوا سغرز دے بید دی دی لداسی ندا پکار چی دی بس قرآن کلاو کڑے دے منگ نے خلق واڑول منگ نے خلق متنفر اکڑل اس منگ لا پورا چاندی نرا کئی دی لمنگ سر کمپرومائز پکار دے لگا گزارا پکار دا لگ زمنگ سر نرمی پکار دا دورا سخت مسئلہ ندا پکار دورئی غنیغا خبر ندا پکار کچھ لو کچھ دو والی پالیسی پکار دا سزمنگو مانا سب استاو مانو روغ جوڑا بوکو تو زمنگ یو بدعات نمانی منگستا ہر سنتو منو تو زمنگ المحند نمانی منگستا قرآنو منو اے تھوڑا سا گزارا لغون دی کمپرومائز لغون دی زمنگ سرا د مصالحت او د مفاهمت لارا قرآن صفاوی
کدا دنیا آباد دا د حق پرستو د حقانیت په برکت آباد دا لوی حق د الله توحید دی د الله عبادت دی یوازې د الله عبادت کچری داسی نہیں حق پرستو بیان حق پری خودو تلبیس الحق بالباطل عام شو اس کارا سوچا حق سوک نہ بیانی بیا بدا دنیا آباد پری ندم وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ وَأَهْوَاءَهُمْ لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن چرے اہل حق د خلقو د خواہشاتو تابع شول خلقو د خیالاتو خلقو د اوهامو د دې د رسومات او رواجات او واهیات او خرافات او تابع شول اهواهم زکه مقابل د حق چې سوي نو دا ټول پټول بخواهش وي که شرک د مشرک دے د خواهش اتباع دا که بدعت د بدعتی دے نو د خواهش اطاعت دے تاسو گورے د ہر بدعتی ہر بدعت تا توجہ کے نو دا بدعات د دی ضرورت دے معاشی دا سنت نہ دے بلکہ معاشی ضرورت دے دا دین نہ دے بلکہ معاشی ضرورت دے کدا دا مڑی ما خامی دی کدا دریمی او دا جمیش پی دی یا کچری پا قبرونو کی آزانو نوی گورے دا غریب سڑی قبر لا مولی سے بن کوزیدہ که آزان بکی دا پا قبر کی نو دا مالدار سڑی غریب سڑی جنازی لبسوک دیر پا شوق نراتا یو دا جماعت مولی سیب تب امینت کی دا جناب زمن جنازہ دا زمن مڑے شوے دے اغبم بدل ناخواستر روانو چی نسقات شتا نا دا کفن ٹوٹا شتا نا جانی ماز شتا نہ صابون او نہ گوڑا شتا نہ شکرانہ شتا بس لار شا اور بدل ناخواستہ ادری گا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمت اللہ لگے ساسو کے دا سپنگیری اگا دور آگا زمانہ چی دا مالدارو جنازی با یو شانتی وی دا غریبانانو جنازی با بل شانتی وی دا مالدار پا جنازہ کی دا جنازی پا وقت کی اول صف کی با مولی سیب نسوک نشولو دری دلے دا غریب جنازی لبا رستو کی دا سی حالاتو چی مالدارو للوی لوی دعاگانی بوی غریب دا پارا دا دعا دا پارا وقت نو صدرد دل نو زکا چی بدعات دا بدعاتی معاشی ضرورت دے دا دین نہ دے دا صراط مستقیم نہ دے دا دا حق لارا نہ دا ټول د دکاندار د چلولو جو لارا وا دا اٹای د روانولو یو لارا وا بیا چې چا به قرآن پرانیستلو پاغه به فتوی لگی دلی ګوره دا کافر دے امیانو تا قرآن وائی قرآن لا خوشپال سلوم پکار دی قرآن خود مولا طالب کتاب دے حال داو چی مولا طالب ورطا ازگار نو دیلا مزے دی درسنو کی مکینے
دی پسی منز مکوئے ولی جناب د دی س گناہ دا گناہ دادا چی دی وی مڑی نا اوری نزی پسی منز نکیگی د دې درسونو کې مکینه زکا دی وی چې مړی نه اوري وې مړی خو پریدا را شډیر ژوندۍ بدر ته درو مچ یاغی نه اوري نی اوري تا سره د مړو دا اورېدو غم دی خدا مسله قرآنی مسله انک لا تسمع الموتى ما انت بمسمع من فی القبور کله چې د قرآن دا آیت بویلو چاپیرانا فتوی بجوڑی دلے چاپیرانا کنزلی بکی دلے چاپیرانا الزامونا بلگی دلا گورا گمراہان دی بیلاری دی وہابیان دی پنچ پیریان دی دی دعا نمانی دی خیرات نمانی دی ذکر نمانی دی درود نمانی دی اولیاء نمانی دی کرامات نمانی دی زیارتنا نمانی دی تبلیغ نمانی دی دمڑو اوریدل نمانی فلان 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 نمانی وے ہر سمنو دا اللہ و دا اللہ دا پیغمبر خلاف نمنو نمنو بدعاتی نمنو بدعات نمنو رسومات رواجات نمنو تما توئے چی زتا سرا پا بدعات و رضاشم زتا توئیم چی تما سرا پا سنت تیار شا پریدا دا خیالات و خبری پریدا دا رسمون و رواجات و موضوعات و خبری راشا دا محمد رسول اللہ پا سنت را سر ادرے گا راشا دا اللہ پا کتاب زمان مٹی جوڑے شا راشا دا توحید و سنت پا مسئلہ یو بل سر رونا رونا شو دیوینا قرآن کی دا ما سر اتفاقو کا سنت پریدا ما سر اتفاقو کا سخت ایغا نیغا کارا صفا سترا مسئلہ پریدا ما سر کمپرومائزو کا ما سر گزارو کا لگ زمان مرگرتیاو کا پدی لارا د شیطان پدی لارا د جہنم پدی لارا دا اللہ دا خفگان لگ ما سرا مزلو کا زویم نانا رازا چی دا جنت پا لارا روان شو رازا چی دوان رونا شو پا صراط مستقیم روان شو اس خلق یار آغی گزارا کئی دا تاسو گزارا ولی نا کوئی منگ یریگو دا چانا یریگو خپل اللہ نا یریگو ولی زمانگ اللہ اعلان کرے دے وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ کچری اہل حق د خلقو د خواہشاتو تابدار شولا حق پرستو ڈانگ تو کلے بیان حق پری خودو د قرآن نو کرانو قرآن پا غلافنو کی انغختا د قرآن عاشقانو قرآن لغوٹی ورکڑی دوڑو تا درشل کی خودو د محمد الرسول اللہ وفادارانو د محمد الرسول اللہ د سنت مینت پری خودلو د شریعت خدمت پری خودلو بیا بدا دنیا آباد پاتی نشی بیا بدا دنیا ودانا پاتی نشی لفسدت السماوات والارض ومن فیہن سوگ برانا پاتی نشی اللہ فرمائی سوگ برانا پاتی نشی اسمان زمکا من فیہن دا طول کائنات دا طول مخلوقات دا طول جان بختم کما لہدمت صوامع وبیع وصلوات ومساجد یذکر فیہا اسم اللہ اللہ فرمائی سورہ حج کی کدا نران
नवे دا मुदाफी नवे دا द दीन हिफाजत कौनकी दा अल्लाह द दीन खादिमान दा हक वैना कौनकी दा अंबिया वारिसान नवे नो दा दुनिया बरान पाती शवे नवे दा दुनिया बरान पाती शवे नवे पाती दा वदाना दा आबाद दा नुददी हक परस्तु प बयानी हक वदाना दा कन्ने नु बिया लफसदति समावातु वल अर्दु वमन फीहिन्ना बल आतैनाहुम बिदिक्रिहिम फहुम अन जिक्रिहिम मुरिज़ून। ए सती गवाड़ी वोट नोट जिंदाबाद जिंदाबाद नारी ना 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 अम तसअलुहुम खर्जन फखराज रब्बिका खैर। तासे इवज बदल टैक्स न दे गुख्ते तद दीनो करने तद चानो करे दागा वर्कड़ा ताला खदा खैर दा गवारा द दी वजी न जमंग ना अक्सर खलक नाराजी ची मंग द खलको नो करी न को द खालिक नो करी को नौकर खपल मालिक रजा कई खुशाली कमंग स्तासो नौकरान वे कसम दे कतासो की यौ तन राना खपश कमंग स्तासो नौकरान वे मंग बतासो रजा कड़ी वे तासो ब खुशाला कड़ी वे मंग बदरता वयली वे आसान आसानी दा उठोला मुसलमानी दा कवा अजी सेब सूद कवा खो मा पसी मुसल्ला बस्ताई अजी सेब हराम कवा लुरखोर ले इसमोर कवा हुजुमात की व मनीटरी स्तावी तो खो अजी सेब एकन पर्दी लिहाज मकवा पकोर द बिहाए झंडा उद्रवा जुलम जियाते कवा पवदुनो की डमान गड़वा पगमुनो की बिदआत कवा बियामता अजी सेबे बियामता अजी सेबे वली जिस्तानो करे मा जबता खुशालो मा चिनो करान द चायू अग खुशालो राहतई अल्लाह खुशालू सख्तई अल्लाह खुशालू जमदानू नहीं अल्लाह खुशालू मैदानू नहीं अल्लाह खुशालू नौकर दा गई जान न पितीरियू जहान न पितीरियू आराम न पितीरियू इनाम न पितीरियू वाह वाह न पितीरियू नौकरान चाग पस खुशाली की दाग द पारा मंग द सरुनो न तीरियू खुदाग नौकरान खुद इलम गुरुना दाग द पार अजमकी तोस पारल मु खुशपोरस पदी औकड़े टूल उमर दे दा सलवीख काला गोरे टूल उमर दे दखुमंग दाग द पार दाग द किताब चगी वो दखुमंग दाग द पार द तौहीद व सुन्नत मसाला को तकंजल के बियाबेम कऊ तो मुखालफत के दुश्मनी के बियाबेम कऊ तो खपकीगी बियाबेम कऊ तो खरन जोड़ीगी बियाबेम कऊ बियाबेम कऊ दा मसाला दा सीधा मंग दखपल मालिक नो करानी मंग दखपल अल्लाह नो करानी मंग स्तासु नहीं हूँ चिस्तासु द ख्वाहिशातो ब पाबंदी दा मसाला दा नरानो वा दा अल्लाह दा कुरान खिदमत दा दा नरानो मसाला उसको डेरा आसाना दा जमा गुंदी ना चीज़ुम प मिंबर कीनी तो कुरान आयत वही द तौहीद मसाला द सुन्नत खबर के ग्राना वनु चाला ग्राना वा माता खुलारी तखलक रोजी जमा इस्तिकबाल की अगल्लारा की बची के नास्तल वर्त द मर्ग पनियत अगर नूर खलक माला खुडूडे रा कई तैयारे रा लकई
هغه چې د چا د خولې نه به نوړی شکوله. الله د چا بچو له به چې زهر ورکول په دې جرم د لا اله الا الله. اخو نور خلق ہائے ہائے. یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے، یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی. دونیم ان کی ٹھوکر سے صحرا اور دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے راہی. دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو. عجب چیز ہے لذت آشنائی. کله چې د الله په مینا مسشي، د مخلوق په فکر منشي، د الله د قرآن په خدمت ودرېږي، د توحید او سنت بیان خپل مقصد حیات وګرځي، د هر باطل د پارا رکاوٹ جوړیږي، هر باطل ته مخې ته ودرېږي. کاغه باطل د پلار په شکل کې ولی نه، کاغه د بادشاہ په شکل کې ولی نه، کاغه د وزیر په شکل کې ولی نه، کاغه د دې ډولی مزینی حسینی دنیا په شکل کې نه. لیکن چې کم باطل مخی تراغلے دے ددی لاری راہیانو تا، نو آغی د خپل خپی پلتا پخپی پسوکا آغت رکاوٹو خرند لاری نلری کڑے دے. زانی مقصد تا رسول دے. رجال صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ. آغا نرانو، آغا غیرتیانو، آغا ایماندارانو، آغا د قرآن نو کرانو چی اللہ سرا کڑی وعدے پورا کڑا. فمنهم من قضا نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا. خبریں بدل نکڑا، لارے بدل نکڑا، خلقو د خواہشاتو منلے نکڑا، بلکہ دا اللہ پا مینا مسد صراط مستقیم داعیو پرنم داویناوا. او خلقو قرآن تکینے ننہم داوینا دا. او خلقو قرآن تکینے سبابم داویناوی. او خلقو قرآن تکینے دا زمن اہم ضرورت دے، دا زمن اہم حاجت دے. ٹولو ضروریاتو نلوی ضرورت، ٹولو حاجاتو نلوی حاجت، ستر حاجت، اہم حاجت آغا د صراط مستقیم دے. آغا د کرا سوچا کامل پورا ایمان او دا عقیدے دے. داسی ضرورت دے بھئی، داسی ضرورت دے چی ہر منز کی پا ہر رکعت کی موتا دا اللہ نغخت کو اہدنا الصراط المستقیم.
हर मुंस के पहर रकात के या हकीकतन खु या हुक्मन मंग दा अल्लाह न गवाड़ू। ए अल्लाह मंग ला सिरात मुस्तकीम ता हाजत दे। ए अल्लाह मंग ता द नीगी लारी जरूरत दे। ए अल्लाह मंग ता द सही अकीदी जरूरत दे। स्ताद हबीब द तरीके जरूरत दे। स्ताद कुरान जरूरत दे। अल्लाह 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 मंग पुसिराती मुस्तकीम कायम दाइम का रवा दवा का मंकल को साता दीना ख्वा दी ख्वा मुवानड़े दीना ख्वा दी ख्वा मु गुमराह न के दीना ख्वा दी ख्वा मु बेलारे न के दीना ख्वा दी ख्वा द शैतान पलख कर की मुबरती न के शैतान पताबेदारे मु न के। ए अल्लाह स्ता लारा द जन्नत लारा स्ता द रजा लारा स्ता द कुर्ब लारा द सादत लारा मंगतरा नसीब का अल्लाह फरमाई। गुरे याद साथ चिता सु दाग वाले मतलब दा दे ची दी तस्तासु हाजत दे दी ततासु निमगड़ी है दी तस्तासु जरूरत दे। द्रे मानी जमंग असातिज़ा द सिरात मुस्तकीम कई अकीदा द तौहीद तरीका द सुन्नत किताब द अल्लाह दा सिरात मुस्तकीम दे। इलाहुल आलमीन दादी ईमान वाला लारा स्ताद महबूब पैगंबर लारा स्ताद कुरान लारा स्ताद तौहीद लारा मुरा नसीब का पदी इस्तिकामतो क्लक वाले राला का माल ईमान पकार दे माल ईमान पकार दे। जमाद कुफर नकरा का दा जमाद बेईमाने न नफरत दे जमा निजात पकार ईमान के दे जमा सादत पकार ईमान के दे जमा जन्नत पकार ईमान के दे जमा हिदायत पकार ईमान के दे जमा द अल्लाह रजा जमा द अल्लाह लिका दा पकार ईमान के दा अल्लाह माल ईमान पकार दे पैमान ज्वन पकार दे पैमान इस्तिकामत पकार दे पैमान मर्ग पकार दे ईमान कबर के पकार दे ईमान हशर के पकार दे ईमान पपुले सिरात पकार दे ईमान इंदल मीजान पकार दे। ए अल्लाह सदीत निमगड़े माँ जमादा जरूरत दे दक्कई जमा हाजत दे अल्लाह माँ बेईमान न के माँ काफिर न के माँ बदाकीदा न के। आमीन हुआ है कर कम ज़ैद ईमान कम ज़ैद चरत दे जमानत दे ईमान हिफाजत द मोमिन निजात द कुफ्र इल्हाद द बेईमान है न चरत दे जनाब। कुरान हाकिमाना अंदाज की हुई हाकिमाना गोर कुरान डेर अजीबा किताब दे वक्त नुज़ूल कमो और कार तर क़ियामत दिरिश काला के नाजिल तर क़ियामत द हर इंसान पहर आन पहर मकान द हिदायत सर चश्मा द तर क़ियामत दुम्र लग वक्त की नाजिल शवे दुम्र लुई कार ज़कद कुरान करीम आयात अल्फाज कलिमात मुख्तसर बखकारी खुपकी द सबकुनो इबरतुनो खजाने और समंदरुना बपराते लंडू अल्फाजों की लुया खबरा ओहो द उलूम समंदर ला सशे माद कुरान न तपोस को कुरान सर खबरी कवाए ताउस तो मा चल खोले होकर याद दे तपोस तो कनुम दे सदे हुई बल हुआ कुरान मजीद खबरी दी कर कमज़ैन रागले फी लौहिम महफूज चारा ले गले तंजील रब्बिल आलमीन चारा ओढ़े
نزل به الروح الامین. کما جب کی راغلی بلسان عربی مبین. کل راغلی شهر رمضان، رمضان کی کم شپه ده. انا انزلناه فی لیلة القدر. پچا نازل؟ نزل علی محمد وهو الحق من ربهم. خبری کئی قرآن کا، قرآن سکی خبری کئی، جوندے دے، ناطق دے، دا ہر سوال جواب دے، دا ہر چا رہنمائی دا امام دے. ډیر عجیبه کتاب دے گا. ما قرآن توے قرآن مجید، زما ضرورت زما حاجت ایمان تدے. زپ ایمان جوند غواړما، په ایمان مرگ غواړما، د کفر او د بېایمان نکرک کوما. قرآن کریم ضمانت را کئی، حاکمانہ انداز کی را کئی. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيات الله وفيكم رسوله. ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. کیف تکفرون، سرنگی با تاسو بیمان شے، بد عقیدہ بشے، گمراہان بشے، کافران بشے، مانا نبشے، چریب نشے. دا مانا دا کیف تکفرون، بالکل بنشے، بالکل دا ادی خبری امکان نشتا چی تاسو بلا کافران شے، تاسو بلا بېایمان شے. کلا وانتم تتلا علیکم آیات اللہ، چی پتاسو دا اللہ پرانستے قرآن لستے کیگی. آہا تتلا وانتم تتلا علیکم آیات اللہ. اوس با درگاہونا شڑیگی د مخلوق، دربابادیگی د خالق. باچا سے وہ فرمائل کنوز خودی سکراشی د جمعی پشپا. ولی دا پسوشول وانتم تتلا علیکم آیات اللہ. قرآن چی بیانیگی، درونا د مخلوق بشڑیگی، درد خالق با آبادیگی. اجارہ داری، دکانداری، مکر و فریب د پیران زالو، د بیدتیانو ملیانو با ختمیگی. اور راج با د توحید و سنت د نوکرانو بی. اور زخو گرزم رونو تاسو لا دلاسی او زیری در کوما، چی دا دور اور راروان دور دا د جماعت اشاعت التوحید و سنت دور دے. د تمام عالم نظر پدی جماعت باندے دے. خلق خودیرو لیکن چا ایمانونا پا نوٹونو خرش کرل، چا پا اوٹونو خرش کرلا. سوک دا زنداباد زنداباد پا نارو خرش شولا، سوک دا اسمبلے پا چوکے خرش شول. چی بکاو ندے نو ایمان دا جماعت اشاعت توحید و سنت ورکرانو بکاو ندے. دی نپا زان دی، نپا جہان دی، نپا گٹا دا دنیا
دنیا دی نه پتاوان دی بس کدی په قرآن دی په سنت د نبی آخر الزمان دی دا پروانشتا چې سو خفکیگی سو خوشحالیگی سو خپلیگی سو پردیکیگی سو کی منی سو کی نمنی دا پروانشتا قلبی لا الہ الا اللہ کا مسئلہ ببانگ دہل بیان ہوتا تھا آج بھی اسی جماعت کا یہی منشور ہے بہار ہو کے خزاں بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ یہ کلمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ آغد قرآن چغی یادی کا نند قرآن چغی مخی تکا سبال عظم و جذبہ و گورا چی ہر سکیگی خلق لاری بدلی خلق رواجونا بدلی خلق خیالونا بدلی خلق ناری و لوگو بدلی خلق منشور و دستور بدلی خلق خپل شعار و تہذیب و تمدن بدلی خلق فیشنونا بدلی منگا د خپل مشن او د خپلی چغی د بدلولو د پاره تیار نیو زمو خدا دعا دا اهدنا الصراط المستقیم نو دا بچاته ملاویگی کیف تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ اشاعت ستو یہ دا پنج پیریان سب بلا دا سشے دے خبری دا نہ مذہب دے نہ مسلک دے تستاسو بدی ذلہ کی وڑو کے غندے کلے دے زتی اوس رالم یو سمندر د موحدینو راجم شو یو مرد قلندر ورته قرآن وی نور قرآن اورید دا پنج پیریت دے دا سشے دے دا پنج پیریت دے کر دا سب بلا ندا قرآن ویلو تا دا قرآن عام کولو تا دا قرآن تبلیغ تا دا حق بیان تا پنج پیریت ہوئی دا نور سشے دے دا خلقو دی ایمانونو حفاظت دا خلقو دا عملونو عبادتونو حفاظت دا خلقو دی عزتونو مالونو حفاظت دا دی نم دے پنج پیریت پیر صاحب با دا کور پا غولی کی دا زنانو سرناسوی دا زمان پیر دے منگ بتی ولی پردہ کو مالونا بطلل آڑی بطلی ددی ایمان ددی عمل عبادت ددی عزت و مال حفاظت دیتا وی اشاعت دیتا سوی اسبلا خبر ندا استاسو د خیر او د ہدایت محنت توی اشاعت ادا ټول خلق دی د الله قرآن تکینی اشاعت سغواړي دا ټول خلق دی د الله قرآن تکینی دا ټول خلق دی د رسول الله د سنت تابعدار دا ټول خلق یو الہ الله منی یگانا و یکتا و منی بس دا اشاعت تے کن کیف تکفرون وانتم تتلا علیکم آیات اللہ وفیکم رسولہ سنگا بتاسو بدعقیدہ و بایمان شے چتاسو باندی دا اللہ آیتونا دا اللہ قرآن لستے کی ایمانا نبشے چرے بنشے وفیکم رسولہ تاسو کی موجود وی سنت دا پیغمبر دا اللہ چرے ببیلارے بدعقیدہ بایمانا گمراہان جہنمیان نشے قرآن و سنت کتاب و سنت
ستاسو منشورو ستاسو دستورو ستاسو لاہ عملو ستاسو ضابط حیاتو چرے بتاسو بیلاری گمراہان بیمان کافران نشے کما ضمانت در کولے نتاب شک کولے کہ زما شیخ ضمانت در کولے نتاب پکی شک کولے کہ باچا سیب ضمانتو گارنٹی در کولے نتاب پکی شبہ کولے اللہ ضمانت در کئی اللہ گارنٹی در کئی کیف تکفرون باللہ وانتم تتلا علیکم آیات اللہ وفیکم رسولہ ومن یعتصم گرانہ خبر دے اعتصام مشکل کار دے یو داسی نیول دی یو داسی نیول دی یو داسی نیول دی داسی نیولو تے اعتصام ہوئی مضبوط پا موٹی کی کلک نیول کمزے وی چرتا خزانہ لویوی خلقوی کلکی کا مضبوطی کا چی پریو نزی درنا گزار نشی ارتاو نشی لوی دے کنا مضبوطی ہونی سا گزار نشی دا اللہ کتاب دیر لوی دے سرسری سطحی تعلق نا کلکیونی سا لوی دے او غلو ڈاکوانی دیر دی دویم کلک نیول دا آغا سیزی چی خطرہ و خوف دا غلاوی خزانہ دا غلون بچ کا ویساتا مضبوطی کا کلکی کا چی غل ڈاکو شکمار در نشک نکی تو پوشوی کلکیونی سا اللہ فرمائی کلک نیول دامان آمدہ دامان آمدہ حالات بدلیگی خیالات بدلیگی خواہشات بدلیگی چت بدل نشی کلکی کا ہر حال کی پہر آن پہر مکان ہر سوق پہر میدان اللہ دا قانون پابنش کلک نیول بھئی کلک نیول پینزوانو گتو سارا کلک نیول تدیلاستو گورا اعتصام دیتوی اعتصام ستوی موٹی کی کلک نیول ایداسی نیول ویمانا ازدے کا عمل پیو کا تبلیغیو کا قانون نافذ کا اس شکا نشا اعتصام شکا نا ویمانا ازدے کا عمل پیو کا بلتے اور سوا قانون امانا نافذ کا چاچی اوکڑل من یعتصم باللہ فقد ہدی الى صراط مستقیم داغ صراط مستقیم دے وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صراط مستقیم حبیب تعالی دا مشن میں درکڑے دے چت دی خلق لهم دا دی صراط مستقیم دعوت ورکے ستا وارثم دا دعوت ورکے قرآن تکینے سنت تو تیار شے دا رسول اللہ شریعت تغاڑ کے دے بدعات پری دے رسومات پری دے دا قرآن خلاف پری دے وَإِنَّكَ لَتَدْعُوهُمْ إِلَى صراط مستقیم وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ دا چا ایمان او دا چا دین ٹول دا خیٹ نچرلیگی دنیا دار دی حاجی مادہ پرس دی شخصیت پرس دی خانقاہ پرس دی شہوت پرست دی خواہش پرست دی ددی حال بدائی چی دی بددی نیغلارنا اوڑی اللہ موا نڑوا او دا خوشحالی چنن پدی بچو اللہ او خولا منگلہ دی اللہ دائمی کی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہو هو الغفور